الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون صدق الله العظيم. درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. دمو عزتمنی اللہ رب العزت قرآن پاک غند عظیم کی تو بشاء اللہ فرمائی کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر یو نفس بے دے مار ذائقہ سکی، مرگ بے خامہ خاوے ترسی، مرگ سره به خامخا د ملاقات کو. ثم الینا ترجعون، دوی بیا د الله طرف ته واپسی کیږي، د الله سره ملاول کیږي. ټیم مقرر ټیم دا چې په دا ټیم باندې به د انسان دنیا ته اردریمی دامن زندگی وی د انسان په دنیا شي وخت روي او دیغه نه بعد به بیا دیغه دنیا نه به د انسان دریمی په دا ورځ باندې مرګای به وترسي په دا شي یو میلاد یو سکند نه مخ کې دلشتا نو رست کې دلشتا. په دې موعدت منه دنیا ته الله پاک میجل جلی یو مقصد دی پرا د خپل عبادت پرا د خپل بندگی دی پرا نو پچار دا دو چې په داغه دنیا شي چې دا یو دارالامتحان دا او دا د آخرت پرا یوم زکا پټای د چې سړی سپ شکاری میسس پیدالی دلی وی په مختم زکا باندې چې کیم مشقتګری خلق وی مزکه ته چې کیم فصل ور وکړي فصل میوا ور کوي خامخا ور کوي. د موعدت منی خوېږي ټیم کامی یا یو کول یا شپږ میاشتې شتا فصل وکړه بیا دینه بعد بیا ته فصل میوا در کو ا کول ټیمی یا میاشتې می یا شپږ میاشتې ټیمی میش دی دنیا ته الله لجلی کاروان دی پرا دمزکه د کارل دی پرا ا تشیدی آغا نیکی دی نیک اعمال دی چې مجاوه غټي کچیر پداش پتا یا اتیا کل عمر شي میشه زون تا فصل وکړلو ا فصل ما دانا چې پمزکه مونږه میش خامخا اشچار کی مزکه بیکاری وا چربانه کی نا نیک عمل چې میج وکړل سمرا خوري می وکړه المنزینا رجی زکوتینا حاجینا تلاوتینا ذکرینا داغه عبادت میج وکړل په دې موعدت منش پتا او یا کولنا بادا چې کله میج د دنیا نه دریمی مارګ میشتروشي قبر ته لوړ شي بیا دا فصل به مشتا میوا ملويږي په آرام باندې په قبر شبا ملويږي قبر نه بعد همیشه زندگی لپاره دغه مشتا میوا داسې میوا ملويږي چې انسان چې کله لوړ شي دنیا نه جنت ته لوړ شي چې جنت بهترین زیدا د خوشی زیدا وجه انسان به دی وشي ارمن نه کو ا دې شرمن به کو چې افسوس ته په دنیا شي می اپا زول وخت تر کړی دا چې په هغه شمه سکړی وای جنتی بی وی جنت مستحق تا جنت په واجب دا بیا به ارمون کو چې افسوس چې مو یو اعمال داسې فضل اعمال ما نه وای کړی چې مو ټول اعمالونه د آخرت ته پر کړی وای چې نن متپدا دنیا شي په د آخرت په زندگی شي په دغه زندگی شي متکبل الله متملا وای.
نو ده دی وجنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دنیا خو ډیر ښه شای ده چې سمره انسان سره ډیریږي دمره خیرت یوتیږي خو انسان به په دا دنیا باندې مل نشي یو نکر پیشا سړای چې نکری وي ته ملاو شي هغه وی چې مطابق کلم مخشه ترقی ملويږي چې مو پروموشن وکشي یو سکیل وی بلتا بلنا بلتا آخری د مویدت منه مارک صدا دغه آخری امید پیرا کو ار ته شي پوتې شي د دنیا کورسي د دنیا دولتینا د دنیا بنگلې دا بل بچي دا گاډي ماډي دا هر څه پوتې شي خالی کفن بدون سره وړي کفن دوا درې غدا کفن ابه دون سره د دنیا نه وړي نو دا دنیا چې سیمنه یوتیږي د انسان سره دمره خیرت یوتیږي دمره محبت یوتیږي خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو شای و شرعی دا چې تاسو زیوت هغه یو دوی دنیا نه مې زینا کاټ شي دی الله طرف ته مې رجوع پیدا شي چا سویل دي اکثرو یو تاسو خلای ذکر الموت د مارگ ذکر ډیر زیات کوي مارگ ډیر یو دوی تو سے بھی حکیم شوق صدا حکیم امیدینا حکیم خیر است حکیم په دنیا سے مشغولیات مصروفیات ایک نام ذہن کاٹ شي د رب العالمین سره میں کانټیکټ جوړ شي اته شیدا مرګ جوړول دي چې کله انسان یو عالم تخشینی عاد مرګ متعلق خبره کو خپل جزلو وی چې مړ د مش پس لګیای د کله مصیبت متعلق د مرګ متعلق زنکدن د اخرت خپل جزلو وی او چې سیمه میج د علماء وینا نفرات کی سیم د علماء کرام ته میج نقشنی قرآن ترجمه تا حدیث ذکر اذکار مجالس تا میش په هغه شی زن نشوی پاگا شی میجا شناول نکی ایغنا میج وریا کیجی دام رب نراد میدت منے میج بھی در رب العالمین وریا کیجی تو دی میدت منے مارگائی صدا دا عرقلین کئی دا آسی کا میجا دیگه تا سوچ وکی چی دی میج توسنا مخش خلق یو تحقیق شوی دا یو عالم دا لوی مفتی آغا تحقیق و شایی ویچی دی دنیا سے دا انسانون اندازہ سمرا انسانون دی سمرا پا دنیا سے کاغا مسلمون دی کا کافر دی کا ہندوون دی کا عیسائیون دی کا انگریزون دی طول اندازہ کو جو 7 عرب انسانون دی پا دنیا سے تقریباً دا وا عربا کسون دا ژوندي دي په داسې میشتو سیایي دا وا عربا انسانون دی میشنا په سواوی عربي خلق لوړ دي موجوده میش وا عربا شمیري وا عرب دا انسانون په دنیا سے مختم زکه باندې ژوندي دي خیر د یونیم پیدوشي یونیم لشي او نه وبسا 7 عرب اندازه وشل شوی دو همیشتوس نا ډیر په سواوی عربي خلق لوړ دي ها چیرته لوړل ها ویل لوړل ها دا دنیا شي وي دا بنگلې وي دا کیرینه وي دا دولتینه وي دا میوه ته کې دا خوراکینه وي نن نشتا چیرته لوړل ژوندۍ مشکامي مړ ډیر جوتی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو منسا ترې سپره سکم پنځل سوا کله تیر شوی ته دا اندازه خلا دا به سمر عرب خلق د لور دی د پیغمبر نه بدا داس ولا سم سیدو پنځل سم ته نشده دو دامرا خلق د دنیا نه لور دی بیا د پیغمبر نه مخشه یو لاک سالر وی زره پیغمبرون تیر شوی دی کام بیش تقریبا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره یو لاک سالر وی زره پیغمبرون بیا دې هر یو ماتو بیا ته دا امتینه تشمیر کا دا د مویدت من موجوده وار بدی په سواوی عربی خلق د دنیا نه لړل
دا کرینا با جوړول دا بنگلې با جوړولې په دنیا شي به واقعیت رو دا داسې وی چې میشو انسانونی په دا دنیا شي میزون ته بال باج دولتینا هڅه پتشول سشول نن په تیرې خورې لوندې پروت دي خو خوش قسمت دی په دا خلق کې په دا عرباوي خلق چې کی مړ دي خوش قسمت یا سیکتی چې چا دې مرد پر خوري وکړه چا دا مرګای صدا چې الله وی کل نفس ذائقه الموت ار یو نفس به دې مر ذائقه سکی کدی ذائقه سکل دې پر خوري کړي وا مهنت کړیو الله روزي کړیو الله بندگی کړی وا خلق خوش قسمت دي آب دون سره کفن وړي او کفن سره یو نیک عمل یا وړای شي سره او کچا په دا دنیو باندې دوکاشول د دنیو او خړل دا لوی خلک تر شي چې الله لوی قوتونه ور کړی دي قارون ته سمر دولت الله ور کړیو چې هغه چا به وي پیسونه باندې ول دامه خزونه چا به وي خزونه به سمروي الول دنیا لا امیسوس په علاقہ شاوینی عملکون خلق چې نوم نه میسیوم زکه پاټی وی مارکیټینه وی بنگلې وی دولتینه وی نن زمن پابند نوستی لړل سمره خوري کړي وا ابدال به ته ملويږي چې نیوی کړي خوري په دنیا شې شپه ورستره کړي وی هغه بیدار مون کو چای هاي چې مس کړي وای سلیمان علیہ السلام یو لوی پیغمبر تر شوی دا الله پاک پیغمبري ور کړی وا او پیغمبري سره الله ته رسول کړی و رب هب لی ملکان لا ينبغي من بعدي یا الله ذاتنا بدشاہي غوړه داسې بدشاہي نه غوړه چې د مونږه بعد چا سره مناسب نیوي چاته ما ور کا مت خلی روکا داسې نه غوړه الله پیغمبري ور کړه بدشاہي الله ور کړه مرغۍ په جګدو باندې پیدلو انسانونه پیریونه د سره نوس ویلوړ کړو الله ډېر تخت الله ور کړی پاو باندې به پساوا خلک په تاغ باندې نوس وی پاو باندې با تخت راون شو نن جدید دور دا ماډرن دور دا په دا دور شي داسې نشي کېدای چې بغیر د تیلا بغیر د پټرول دی ډیزل اوس اسمون ته چکشي دا نشي کېدای هغه الله پاک دی پیغمبر ته ور کړی وا بل پیغمبر تعالی نه ور کړی نه تر قیامت پر جاته ور کوي دا صحیح نه یې مترکه درې می کې سره ایوا ورس مجلس شي یمل غره نو سو رغلو مسلمانو چې کله و سره اکشناستو نو په دا ټیم باندې یو اجنبي سړی رغلو او داغه د سليمان عليه السلام سره نوسو بیا غان یو ته قتل بجکلا دا کسون لړل دا کیم دا چا نه پېژندلو اغا پاش اسرائیل ملک الموت د انسان په شکل شو بیا داغه سړی چې کړه دا وتل دا سړی وته وی د ملګری سليمان عليه السلام د مسلمان وته وی چې سليمان عليه السلام دا کا سن چې رغلی په داسې یو کاستو مته بابر قتل داسې کو بیا غ سليمان عليه السلام ته ویل چې دا خو ملک الموت او فرشتہ وا اسرائیل وی چې مته قتل بار څه شوی دی څه خبره دو زه وړره دا اسرائیل ملک الموت مته قتل بار چاته نه قتل مته بار یو مخه توجه مترف توا سليمان عليه السلام ته پته نشته ولې دا قتل وی چې زه وړره اے سليمان عليه السلام ته پیغمبر یې تو ته الله پیغمبري در کړی دو هاوی ته حکم وکا چې مو دې نه یې لره مکو زه وړره دا اسرائیل چې مته قتل دا سدي چې شاه سليمان عليه السلام حابت حکم وکړو آغا مسلمان سړی د سليمان عليه السلام نو کوستو وی چې مود لره کو دی دینا ای وطن لره شو هندستان ته کې دی تا ورسولو چې مودا دی رګدا آغا د کې کیس کړو سیور د بعد اسرائیل ملک الموت بیا رغلو سليمان عليه السلام سره کښناستو سليمان عليه السلام پښتنه وینا کو چې اسرائیل ملک الموت خپل رسترو غلای وي مشره په مجلس یو سړی نو سو بار دی وته قتل ویل دی وته قتل اخو وډر دو تو نه وډر دو لوړو دغه زینا مته وې چې هاوی ته حکم وکړه چې مو یسی اسرائیل ملک الموت نه وډر دا سم وجه دو چې مو دې نه لری کو
وی چې مو حکم وکړو هغې ته هغې هغه بني ادم هندوستان ته یوړو تو ولې وې ته کتل اسرائیل ملک الموت وی ته ویایي چې سلیمان علیه السلام عجیبه د الله پاک ورینه دي وی چې مو ځکه وی ته کتل چې دغه سړی چې تو سره نوس و مو ته الله پاک دینه مخکې مو ته وویل چې دغه انسان دا یو چې د کیم نوس سلیمان علیه السلام سره دینه به ته رخ وکوژې چېرته په هندوستان په مځکه شوې نه کوژې سه میاشتې مزال و دا به تر روح میں نہ کوجه ز په پکه شو د قتل میں چې نه دا بنی ادم خدا دې کوي سلیمان علیه السلام سره نوستا هندوستان خو ډیر وریا ملتا ایغه دې ته سرنګ دا دریمی سرنګ ودا دریمی وچې سلیمان علیه السلام د الله کورینا کسا چا کیم ټیم متعلا وشلایو کیم مقرر ټیم متمختص کړایو باغه ټیم تا آغا بنی ادم متا اغین دوستان زکه تر شدلایو زویرانا چا کیم ز الله ته وشلایو کیم ټیم لیکلایو کیم وخت لیکلایو نه یو سکند مخ نه ورسته ویرانا روح ما غد کې ونو کوستو وچ متا الله پاک مو دکه وتا قتل چې دا بنی ادم دلی کې نوستا هندوستان ته به سرنګ یې دریمی چې دا دې کې روح نه او کو سرنګ ونه کوزا زه په فکر وا وی چې الله متعال نه ورسول غری ته ورسول دا به دې تر سوا وی چې مځکه وته قتل سلیمان علیه السلام ته ویل چا خو متوي چې نه ډارې ځه لره مې کا چې مر نه باندې چې ومنسي او روح نه کامز نه کو وی چې لوړو وی چې الله پاکوان نه غری ته ورسولو نو دې مې دات منه میشتوس مارک صدا دا خامخار دین کید الله ویایي لا یستخرون ساعتا ولا یستقدمون نه یو ملت مخشکا ولستا نه ورسته کا ولستا نه پټیم شه ګوته والستا نه په زی شه ګوته والستا چې کیم ټمپراشه کیم زیلی کلوي کا سم دوی غلی ته مل رسوي تبه وی چې نه دري ما خپل د زړه ور وشي خپل د زړه وی چې دا د کوي د لږ کې د شي بادشاہ هغه د کوي مړیا شي ختمیا شي نو دا الله لیک کړی دا کل نفس ذائقه الموت هر یو نفس به د مر ذائقه سکیوي نو دا په خبره کړه چې مشت ژوندۍ 7 ارب کسونی دا تحقیق شوی دا د اخبار د دنیا په تاریخ دا یو مفتی دا مفتی رفیع عثماني مفتکی عثماني صاحب دا خبره کړی دو چې دا ژوندۍ 7 ارب کسونی یا 4 ارب خو مړه سدي مړه په ثواب مړ دي سمرا خلق تیر شوال قومینا تیر شوال پیغمبرون تیر شوال دی هر یو خپل ماتو مړه دي چته ادم ځکه لوندي دي ختم شولا دنیا دا بنگلیا جوړې کړی وي دا نیکاری دا ډیپټي دا دولتینا دا جیدادینا دا سره وسپین هر څه سراوي پوتشول چاته پوتشول الله ته پوتشول نو دی وجنه مې دتونه په چار دادو چې میج د مرګي تتیورای وکي الله وی چې داغه مرګای ان الموت الذي بشک مرګای آغا تفرون منکم چې تاسو د مرګ نه تشتای فانهم ملاقاتکم الله چې خامخا به ملاقات سره کو هم حامد سره ملاویږي نو دی وجنه په چار دادو چې می سمره خوري کړای شي چې د مرد پر الله پاک یو بل ټکا کړی دا اتق الله د الله نه ودرځي حق توقاته الله وی لکه سرنګ د مونږ دی وردل حق ته الله وی او بیا ویری دی ولا تموتن الا وانتم مسلمون ما مریتو سه ایمان په حالت سمړ شي د مارګ میشتوس په غاښ نه دا خو الله وی چې داسې کورینا ما کوي چې غیر کورینا وی چې تو شه د ایمان په حالات شنو وي تو ست مارګ روشي میش په نارا ګمړی باندې لګیاوي په دنیا په باندې لګیاوي الله می ویر وی مارګه تروشي او لوري دغه سه نو دی وجنه په چار دادو الله د مستعمل توفیق نصیب یا الله می ګناه معاف کی خزانه مجمع شي تاسو قسم حاجت یا الله پیرا کی مشکلات یا الله خدا پاک په خوشی باندې یا الله بدل کی او یا الله تم نه روزي شي او د میش خدا په د علاقہ شه په د ملک په د وطن شي الله امن رولې امن یا الله قائم دیم یا الله وګرځوي یا الله عالم الاسلام سیم مجاهدین ټول یا الله کامیاب کی او یا الله خدا میش د ظالمونه ظلم نه وسوتي یا الله میش په خپل ظالمون ما کې سه کسونه دعا غوښتلې دو خصوصا یا الله سکه سم حاجتی نبی الله پیرای کې مشکلاتی نبی یا الله په خوشي یا الله بدل کې چا بچون نوی نه کمرې بچون ور کې چا چې وی دینداری عالمون حافظون کارونی جوړ کې یا الله دعا قبل ول ټیم دا ته مې ناروزي شي په پیرا دین باندې عمل توفیق الله مست نصیب کې الحمدلله رب العالمین.